څو ورځې وړاندې مو همدغه لوبه د نیزه بازۍ یا هم د اس غلونې ده پر لاره باندې اچولې وه چې په دې کې تاسو دوستانو ته ووایاست چې څومره کسانو ګډون کړی ولو او د خلکو لیوالتیا څنګه وه؟ تقریبا دغه د نیزه بازۍ لوبې چې موږ زابل ته را انتقال کړې وې دا تېر کال موږ په شاجوی ولسوالۍ کې دا لوبه ترسره کړه او د دې پلاس چې موږ زابل ته را انتقال کړه په همدې خاطر باندې چې د ولس مینه او د ولس تشویق موږ وګورو چې آیا د نورو ورزشونو سره مینه لري چې د نیزه بازۍ سره دوی څنګه دي. نو الحمدلله چې تقریبا 8,000 کسانو ګډون کې درلوده خلک ډېر مینهوال وو د دې ورزش او د نیزه بازۍ د اسانو اوس یې هم مینهوال دي وایي چې دویم وارې باید بیا راته جوړه شي. نو انسانان بیخي ډېر وو تشویق یې بیخي ډېر وو د اسانو کوم نیزه بازان قهرمانان هغه ډېر خوشحاله وو. څومره لوبغاړو پکښې برخه اخیستې وه؟ موږ په زابل کې تقریبا موجوده له 500 تر 600 اسانو پورې موږ موجود لرو خو ټولو رسیدګي نه سوی کولی په بعضې ساحو کې د ټلیفون ستونزې نه مو دې خبر کړي یا نه وتوانېدل 25 دانې اسان موږ د زابل ته را انتقال کړي وو او سپاره یا ورزشکاران یا قهرمانان تقریبا 50 کسان وو 25 تاسو وو او 50 کسان سپاره وو ورسره شاجوی ولسوالۍ څخه وو د ارغنداو څخه وو د سوري څخه وو د میزانې څخه وو حتی داسې سپاره وو چې د چوپان ولسوالۍ سره هم رسیدګي کړې وه په ما اسانې نه وو راوستلي فقط په دې خبر سوي وو چې لوبه شته لوبې ته ځان دغه کولی. زموږ د نیزه بازۍ دا د ساره نیزه بازان یا سپاره ورته وایي یا په اصطلاح زموږ د ورزش له نګاه څخه موږ خپل قهرمانان ورته وایو دا زموږ ستاسو په وطن کې تر اوسه پورې چې دوی کومې لوبې ورکولې یا نیزه بازي کوله یا د اسانو میلې ترسره کولې دا په داسې شکل باندې وې داسې رسمیت یې نه درلوده چا توجه نه ورته کوله یوازې دغه ورزش نه چې هغه نیزه بازي ده بلکې هغه عنعنوي ورزش چې زموږ ستاسو پخوانی دود ده لکه ګین د توپدانډې ګین لکه خوسی لکه د لاس زور لکه نیزه بازي لکه غیر دې ته داسې توجه نه و په ولسوالیو په دغه ځایو کې خو اما دغه نیزه بازۍ ته به په داسې وخت کې توجه کېده چې ستا واده به و په یو کلي کې بیا به دې دغه اسانو خلک راوښتو ورته جوړه کړه هغه د واده والا به بس دا خلک تشویق کول نور د اولمپیک لخوا د دولت لخوا داسې توجه نه وه ورته خو اوس الحمدلله چې اسلامي امارت راغلی ده یوازې دې ته نه چې موږ خالي نیزه بازان تشویق کړو بلکې هر ورزش ته زموږ توجه ده ولسوالیو ته توجه ده پر ګرځو نو اوس انشاءالله توجه ډېره ده تشویقېږي. کوم داسې پروګرام په ولسوالیو کې هم جوړوئ کوم پلان لرئ؟ وویل په دې پر ځای چې تاسو یې په مرکز قلات کې جوړ کړئ په ولسوالیو کې کېدای شي په دې برخه کې سهولتونه هم دي په هره ولسوالۍ کې جوړو په شاجوی کې خو تقریبا هره جمعه د دوی خپل پرکټیس وي نیزه بازان راغواړي چې هغه نږدې هغه خپله رسیدګي ورته کوي خپل پلان. جناب غلامي صاحب په دې ولایت کې تاسو د نیزه بازۍ په برخه کې نور کوم پلانونه لرئ تر څو پورې دا لوبه نور هم رشد وکړي نور هم پرمختګ وکړي خاصتا په زابل کې؟ تاسو نو دا ده چې له دغه سپرو څخه له دغه نیزه بازانو څخه موږ غواړو څو نفر مرکز ته د ټرېننګ لپاره یو څه ولیږو چې پر هغه اسانو باندې په هغه میدانو کې دوی بزکشي زده کړي پایله کې د دې موږ د بزکشي میدانونه ورته جوړ کړو او د بزکشي ټیم ملي ټیم باید موږ ولرو لکه څنګه چې د نیزه بازانو د لرو او د بزکشي دم په څنګ کې باید ورسره ولرو